أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. آيات نمبر 76 ليهوديانو ودي أولادك ودي يهوديانو ودي نسلك كم منافقان جو داري حال الله بياني دو منافق توب خبرا جو خلق ازدكري دانو فدغ وقت كي دي يهوديانو نزدكري دان دو چو بكلا دا نبی علیہ السلام و داغی دا ملگرو سر ناس کو و داغی پا بارکی بے خیستا مزیداری خبری کولی او کلی چی خپلو ملگرو خوالا بلاڑو نوی دا خومن ٹیم پاس کو او بورتی ٹیم خو پاس کوئی و تا سو بورا دا خپل کتاب خبری ام داغو پا مخی کوئی زمان پا تورات کی استاسو پا بارکی دا ویلی لیو دا ویلی دا پتی خبری او لخکار کوئی اغیتا دا باس به جوړ شي او دا باس په دوران کې به دغه د هغو دپاره یو دلیل به جوړ شي. تاسو ورته د خپل کتاب پټې خبرې وخورئ نو سبا له به درسره بحث کوي بیا او وایي چې ستاسو په کتاب کې دا لیکلي بیا به څه کوئ. الله له دغې بیان کړي وإذا لقوا الذين آمنوا کله چې دوی میلاو شي د هغه کسانو سره چې مؤمنان دي قالو دوی وایي آمنا موږ ایمان راوړ دی ستاسو ملګري یو وإذا خلا بعضهم إلى بعض كلتشان لشي بعضهم إلى بعض زين دنور سرا نقالوا دوي أتحدثونهم أتسو بيان كوي مؤمنان تا بما باغي فتح الله عليكم شاء الله واسه كري دي بتاسو مسألة تاسو الله بيان كري دي وتاسو داغي إظهار مؤمنان تا كوي مسلمانان تا كوي ليحاجوكم چې دلیل به ونیسي په تاسو باندې بهي په هغې سره عند ربکم په نزد رب ستاسو افلا تعقلون تاسو د عقل نه کار ولې نه اخلئ تاسو دا پټې خبرې ولې هغې ته کوئ د خپل کتاب خبرې هغو ته مه ښکاره کوئ نقصان به پیدا شي. نو یهودو د منافقۍ طریقه د عالمیتوب طریقه خلکو ته وښوده چې دلته تاسو د مسلمانانو سره کینئ او هلته د خپلو ملګرو نه جدا کېږئ مو نو دا منافقی چې بچای کوه نو دا الله بدی شي د هغې عادت دا و دروغ به یې وي دروغ چې څوک وایي دا الله بدی شي د هغو عادت دا و چې لوز به یې ماتو نو چې څوک لوز ماتوي دا الله بدی شي د هغو عادت دا و چې دوی به په امانتو کې ګوتې والې نو چې څوک چې امانتو کې ګوتې وایي دا الله بدی شي د ټولو نه غټ امانت د الله کتاب و په هغې ګوتې ووالې نو په نورو کې خو د څه کار نه ښکاري د هغو عادت دا و چې کله به چې د جدا مجلس کې کېناسته یا چا سره به جنګ شه نو ډېر بد رد مجلس به یې کو کنځل به یې کول دا کنځل کول بیا د هغې عادت و نو د هغې عادت په وجه باندې الله د منافقانو په صفتونو ناکارو کې یو در وګوي چې کله دی چې ته کنځل کوي نو پوه شي چې دی منافق دی کله کله که کنځل د خولې نه وځي نو ګناه دی خو منافقي هغې ته وایي چې عادت یې د کنځلو دی او چې جنگ کوي نو په جنگ کې خدای خامہ خدا برباد مینس کوي نو دا ندی یهودیانو عادتو الله مسلمانانو دپاره منع کړ چې تاسو دغه عادتونه مه کوئ د کنځلو دا خبرې دا نورې مردارې کوم چې د منافقانو په صفتونو کې دي دا مه کوئ همیشه دپاره صفا خبره کوه اولا یعلمون دوی نه پوهیږي ان الله یعلم چې یقینا الله پوهیږي ما یسرون او ما یعلنون هغه چې دوی پټي او ښکاره کوي دا ټول رازونه الله ته پته نه خپل پیغمبر دې دا ټولې خبرې خوولې دي او که دوی وایي چې تاسو پټې خبرې مه کوئ نو پټې خبرې خو پټې نه دي د الله جل شانو نه هېڅ شی هم پټ نه دی. اوس دا بل ګروپ دی پکې په دې یهودیانو کې بل ډله وه ومنهم امیون بعضې له دوی نه انپړ دي ومنهم بعضې له دوی نه امیون انپړ دي لا یعلمون الکتاب نه پوهېږي په کتاب باندې الا امانی مگر
دروغ دا اماني درې معنی اول اولنی معنی چې دا اکاذیب معنی دروغ خبرې اماني یا معنی خواهشات او ارزوګانې او اماني یا درېمه معنی تلاوت تدری معنی نو اماني یا دونه پوهېږي مګر تش په تلاوت باندې پوهېږي او نور پته ورته نشته یوه معنی دا شوه دویمه معنی دا شوه چې دونه پوهېږي الا اماني یا مګر په دروغو باندې د دروغو تعویلونو معناګانې کې پته ورته نوره نشته او درېمه الا اماني یا مګر تش خواهشات او ارزوګانې دي او دغې ځانې نیولې دي نو د دغې په وجه باندې خبرې کوي نور سره څه نشته دا دریم دا په کې بل ګروپ دی مخکې ذکر شو وإن هم نردوا إلا يظنون مگر گمان کون کی بہر خبر کی د گمان خیال ساتی د گمان پر اندازہ باندې خبر کی د خپل خیال پر انداز کی خبر کی یقینی دلیل سره سم نشتا نو فویل للذین هلاکت بدا گسان د بار یكتبون الكتاب بأيديهم چې لیکي کتاب لره په خپل لاسونو ثم يقولون بأويد هذا من عند الله دا حکم د الله له طرف نه خبر بلزان نو لیکی فبیا کوئی دادا اللہ را طرف نہ دے دا رسل پارا کی لیش درو بھی سمن قلیلا جو آخری باغی بانے دنیا لگا دا لگا دنیا دا طول دنیا چرا جمع شید لگا ہوئی سمن قلیلا دنیا نم دے دا دنیا طول چرا جمع شید لگا دا وجہ سدا کدا تمام دنیا دے سلیشی نو سور جبئی زیادو میں زیاد جو سل لیشی دو سو کال لیشی بیا لگا دا کنبیا بدے ملی نا بیا ہم لگا دا او دا آخرت پا مقابلی که نیست ننا نو سم فویلو لو حلاکت دا ایدو دا پارا من ما دا حالی وجینا کتبت ایدیهم چلیکی لازون ایدو دا روح فویلو لو حلاکت دا ایدو دا پارا من ما اکسیبون دا غنی چی دیو دا کار کرده دی کسب کرده دیو عدد جو کرده دا زن لکسب کرده نو ویلو نیو دا دی زکر شا ویلو بیا دوباره زکر شا ویلو دری باره زکر شا دری پیر ویلو زکر شا دی ویلون حلاکت دوی دا کار ناکار دی نو دیو لخیره اوڑی او ویلون دا جهنم کند دی توی نو دا زن نی دی نولی که اخل بوده محامخ کن دیو بدا کار کن چه اصل کتابی دا زن سر ساته لیم اصل اون نو باگیم بوده والی ولیکن کمی که چه نبی علیه السلام صفتو نو آغی دی رکن او دا آغی پزه بانده خپل اولی کن بی پخل بوده خور کن ویدا محمد وی صلی اللہ علیه وسلم چه زمان نوم به تورات کشته نو کم دیم کی دا تورات دیتا اس مخده می کی خو دا سبتی که اگوره گی پکی و خلق دوی پڑاو کوئی دا ول ولی نو ماهر ولی را ولی گی پکی جو ٹھیک ہو دا غشانتی دیو بخبلا پا انتظار کی دیو اغیلیو پا مدینه منورا کی جو سیده نو دیو تا کتابونو گی دایلی کلو جو سرے پا پدیس علاقہ باندر ایسی دیزا بے حجرت کی نو دیو دیو پاراناسو پاول کی چمو پاو بار ایمان نو و کله چې نبی علیه السلام راغی نو دوی حسد واغسته او د حسد د وجې نه خلک دا کار کوي حسد او بغض سره دا څنګه ډېرې کنی او ډېرو کدلو سړی ارته وایي او دغې د وجې نه دوی مخالفت شروع کړو بشمار کسان په کې مسلمانان شوي دي او نور یهودیان چې د دنیا په مخ باندې د هغو په شان فسادي خراب ناکاره خلک نشي په دنیا کې ښه ماهر دي د نبی علیه السلام په دور کې هم ښه ماهر و دنیا په کارونو کې او د دین په کارونو کې د دین غټ دشمنان دي د الله غټ دشمنان دي په هغه وخت کې په ټیکنالوژي کې ښه ماهر په هغه وخت د نبی علیه السلام په دور کې ځکه چې د هغو د وخت کې کومه قلاګانې چې دي ته به دوس حیران یې او د هغو خلاف چې نبی علیه السلام جنګونه کول نو لویه محاصره د جابره شوې ده کامیابي به نه موندل شه نه په خیبر کې او نه په مدینه منوره کې کامیابي ډېره ګرانه وه په ظاهرو اسبابو باندې خو الله مهرباني وکړه او د الله د مهرباني په وجه باندې دوی فتح بیا موندل کنه ظاهر کې هغه انتهایی مضبوط داسې مضبوطې قلاګانې جوړ کړې دي په هغه وخت کې چې نن څه له پاسه څوارلس سوه کاله وشو ته چې هغه اوس هم ګورې هغه دیوالونه ارتاو شوي نو چې ته راتی نو هغه دیوالونه به چې کوم لرګی لګولی په کوم ترتیب یې لګولی حیران به در پاتې شي په هغه وخت په اوسني دور کې هم په ټیکنالوژۍ کې او په ساینس کې په علم د دنیا کې ډېر زیات وړاندې دي او ته چې ګورې نو په دنیا کې چې چا تحقیق کړی دی نو په دنیا کې یو څومره ساینسدانان دي اوس چې په دنیا کې څومره موجود نو په اوسني ساینسدانانو کې 70% چې دي په هرو سلو کې سل دا یهودیان دي او دا باقي 30% خلک دي اوس هم دومره وړاندې دي د هر ارامیتوب بنیاد هم دوی دي خو د هر تحقیقي کار
دا هم بنیا دی وی خدای دوی سره دی دنیا په کارو نه خپویږي لیکن د دې په کار کې د دین غټ دشمنان دي الله دا بیانې نو حلاکت د دې لپاره د ما یکسبوت هغه چې دی وکسب کوي بل عربی تو بل فساد او سلورم غټ ناکاره صفت وقالو دی وی دا بل ډله ده وقالو دی وی نه یو ډله د دې نه مخکې ذکر شو درې ډلې ذکر شوې اولنې تحریف د هغو د مولیانو دا ما کی ذکر شو په آیات نمبر 75 کې دویم ډله بیا ده د منافقانو په آیات نمبر 76 کې دریم ډله ده بیا د امیانو دا اوس موږ وی آیات نمبر 78 کې څلورم ډله ده د سرزدګان چې هغه بزن ته د نیکانو اولاد وي وي دا صاحب زاده ده د دې نیک سړي زوی ده لکه اوس چې په دې پنجاب کې په نورو علاقو کې چې تلاډ شي هغه د پیرانو هغه اولاد دی دا مردار مردار باندې چې ویل زموږ د پیر زوی دی په چرسیان به چرسیان اوس بلای دی هغه راپونی شي چرس بس کی وسادونه به کوي ارامې دوبونه به کوي د سترګې به ورانې ورانې مونځ به نه کوي لوی لوی بریدونه به برېږي دا شکل به د دین مخالف وي کار به د دین مخالف وي دوی چې پاسي شل به زه پاسي او دا سجدې ورته کوي په دې خپوکې ورته پرېوځي دا ټول د مشرکانو ترتیب دی دا ولې وایي دا د نیک سړي اولاد دی نو د نیک سړي اولاد دی ټیک دا په خپل ځای دی و د نیک سړي اولاد بنې کی کنه د نیک سړي اولاد نه بنې کی کنه دا دې ځکه دا واه ځکه کې دا سره ورم ډال وقالو دی په ویلن تمستن نا رئیس کړه د شي رسې دې مونږ ته الا ایام معدوده مګر یو سورې بشما کې د تکلیف راکې یو سورې ورکې او نو زمو مشران نه کار دې شي دا به مونږ دلاسې نه شو جنت ته وځه کړي اوس دا کې دی واه خلک شته او باقاعده دا شان ته په دې تقریرونو کې راغودي هغه یو تقریر ده په اوسنی دور کې داسې ده سړډلې داسې دي هغه دا وایي دا او د هغې څه فرق نشته هغې دا خبره کوي چې زمونږ بزرګ شیخ عبدالقادر جیلاني رحمه الله د الله سره لوس کړی او الله سره لوس کړی چې ستا الله په چا باندې درود دي ناس جهنم ته نه بوځه نو زما چې څومره مریدان دي ټول به جهنم ته نه ځي هیڅوک به زما مرید کې جهنم ته نه ځي دا سره ګرانډي ورکړی ده حال دا شیخ عبدالقادر جیلاني رحمه الله د ځان په باره کې داسې وایي وای ما ته د خپل ځان پته نشته چې الله جل شانو ما کوم طرف ته بوځي ما ته دا پته نشته اوس دا الله په مطلق رحم او مهرباني کې خلکو کولې دا شی وتړو به مونږ دا غو مریدان یو دغه چې څوک مرید نه هغه جهنم ته نه پیری ادا موږ وراړې د دې کو خلکو په سوري دلان دي نو دی به موږ د نړۍ کو خلکو اولاد په دنیا کو خلکو په اولاد باندې باندې نه کیږي د نړۍ کو خلکو په اولاد باندې حل کیږي چې کار دا غنې کوانو کوي نه ګټي دا یو سره د بزرگ اولاد دا ډیر محترم دی او چې کار خو د بزرگ دی کنه وقالو دیو به ویل ان تمسن النار اس کله و بنه سی کی مونته و الا ایام معدوده مگر سور د شمار لې شوی شو باندې ورځ کې سزا راکې جورا به کی زکه چې زمو مشران چې ته عبادت اصلي کړه او کله به وجه راکې نو قول نو ورته جواب کی و اتخذت عند الله عهدا ان ولت اسد الله سره سوادا سلو ذکر دے تاسو سره کړه دے تاسو سره کړه دے فلی یخرف الله هیڅ کله خلاف نه کوي الله عهد او دلوس پلنا ام تقولون بل کې وای تاسو علی الله په الله باندې ما لا تعلمون ا خبرې دا په خپل نه پو تاسو پته نشي دا خبرې چې ټیک کوم غلا دي کوم خپل دا باندې دا خبرې دلیل چې کله راشي نشي ور کوله بلا ولنا من کسب سیئات سوق چې کسب د ګناو کی من کسب سیئات چا شو کو شه من کسب سیئات چا شو کو ګنا واحدت به چا پیر شردنا خطیاتو گناہ دادا اولائی کا اصحاب النار دانا ملگیری دور دی ہم فیا خالی دو دیو بدی کیا میشو سیگی والذین آمنوا آمیل الصالحات آگا سانچی مان روڑ دے نیک کارو نہ کی اولائی کا اصحاب الجنت دانا ملگیری دی جنت دی ہم فیا خالی دو دیو بدی کیا میشو دا قانون بیان کر قانون بیان کر چکم سڑے آگا گناہ کی اپا گناہوں کے گھر گناہ چیزے آگا شرک دے اور آگا شرک دادا نے چاپی رشو دینا معاف کی بس دے اخلاص وځ له دې دا خیال چې د موسی علیه السلام دین چې دغه همیشه د پاره دی وسم دوی چې زمونږ دین چې دغه همیشه د پاره دی نو د موسی علیه السلام دین چې دغه د شریعت چې دغه منسوخ شوی دی د عیسی علیه السلام شریعت چې دغه منسوخ شوی دی نو وس چې مسلمان مسلمانی نو هغه به بچي چې وایي چې زما خپل دین باندې خپل مذهب باندې ځان چې خپل الفاظ کوم وي نه دی بچنه او یو سره چې هغه د يهودیانو مسلمان شه هغه دور کې د نبی علیه السلام نو د هغه لپاره به دوه اجر و یو اجر به دا و چې په خپل پیغمبر باندې هم عقیده ساتلې ده او دویم اجر به دا و چې د نوي پیغمبر هم تابعدار شي
دې لپاره دعا اجرو د نبی عليه السلام په دور کې اوس چې اوس د عام مسلمان په حیثیت به راځي او اجر د زنه چې د نبی عليه السلام نه وروسته اوس هم دا خبره ده نه اوس دا نه ده د نبی عليه السلام په دور کې حق مذهب چې و د نبی عليه السلام نه وړاندې نو چې یو سړی به موحد و نو یا به د موسی علیه السلام وسلام منونکی و عیسی علیه السلام به ومنه یا به عیسایي په خپله چرته یا به د ابراهیم علیه السلام په طریقه باندې و شرک به یې نه کوو نو دا خلک به وي دا به روح و او دا باقي کسان چې و دا ټول مشرکان نو اوس هم چې یو سړی شرک والا دی او شرک چې دی هغه کوي ظاهرا او دا یو پیغمبر مخالف دی یو پیغمبر هم په ټولو کې یو نه مني نو دا هم کافر دی یا په دې ټولو عقایدو کې یو عقیده نه مني دی کافر دی لیکن مثال هر څه مني په دې وایي چې زه آخرت نه منم دی کافر دی هر څه مني خو دې وایي چې زه نبی علیه السلام نه منم دی کافر دی هر څه مني وایي نبی علیه السلام هم منم خو آخري نه منم دا بیا کافر دی خاتم النبیین نه مني دا زموږ عقیده ده چې نبی علیه الصلات وسلام به مني خو دې څه به مني چې نبی علیه الصلات وسلام چې پیغمبر دی نو د قیامت پورې دی دا نه وروسته بل پیغمبر راتلو والی نشته البته عیسی علیه الصلات وسلام چې راځي نو عیسی علیه الصلات وسلام به د یو شاګرد په حیثیت باندې راځي ابي شاګرد دی د نبی علیه السلام هغه به راځي هغه دوره د انجیل به نه بیانوي نه به قرآن بیانوي او هغه چې خلکو له دعوت ورکوي نو د قرآن او د حدیث دعوت به ورکوي نو د نبی علیه السلام شاګرد شه او د نبی علیه السلام په امت کې شه نو دا به داسې وي لکه عیسی علیه السلام نو که موږ لیکو نو الشیخ عیسی علیه السلام لکه موږ چې خپل عالم ته شیخ لیکو موږ خپل عالم ته مولوي صاحب لیکو نو که هغه راشي نو هغه ته به موږ مولوي صاحب لیکو چې دا یو مولوي صاحب دی یو عالم دی البته په زوړه زمانه کې پیغمبر په زوړه زمانه کې پیغمبر اوس مولوي صاحب دی نو دا موږ چې مولوي صاحب وایو یا مفتي صاحب وایو یا شیخ وایو دا به دغه شان د عیسی علیه السلام ته ویل شي او دا صلات او سلام هم په دې وجه وایي چې د پیغمبر دی پیغمبر مخکې پاتې شوی دی اوس پیغمبر نه دی عیسی علیه زموږ عقیده ده چې عیسی علیه السلام چې راځي نو هغه به د یو عالم په شکل کې راځي یي به عالم او بیانې به هم قرآن نو دوی چې دا خبره کوي چې زموږ دین چې دی هغه همیشه دی نو همیشه په هغه ټایم کې و بیا نه دی او د نبي علیه السلام شریعت هغه همیشه دی تر د قیامت پورې نو چې دې نه یو سلم انکاري دی که د ختم نبوت نه انکاري دی یا د نبي علیه السلام نه علاوه د بل پیغمبر نه انکاري دی نو دا کافر دی واحد مسلمانان دي داسې چې یو پیغمبر خلاف نه کوي دا اوس واحد مسلمانان د عیسایانو تپوس وکړه هغه به د نبي علیه السلام نه مني د موسی علیه السلام نه مني موسی علیه السلام کوم مذهبیان چې ځان ته وایي یهودیان داونه د پوسوګه د عیسی علیه السلام نه مني نبی علیه السلام نه مني دا یې ترتیب دی واحد مسلمانان دي چې ټول یو شان ساتي دوی به عیسی علیه السلام ته کنځل کوي مسلمانان الحمدلله دي ټول په احترام باندې اخلي او قرآن دغه احترام نه ډک دی نو که په دغه احترام باندې یو سره وجود مسلمان دی او که په دغه احترام باندې نه او په دغه ایمان باندې نه نو دی کافر دی که په یوه عقیده کې معمولي کمزوري راله دی مسلمان بیا نشي پاتې کېدی وإذا لقوا الذين آمنوا كل شيء وزيدوا دي من دارسا قالوا دي ويا من نام ایمان راوړه ده وإذا خلا بعضهم إلى بعض كل شيء واجي شي زين دي نه إلى بعض د نور سره قالوا دي ورته وي دا کوم نور شي دي ورته وي اتو حدیثونه مې ته سو بیان کوي دوی دا بما بحر باندې فتح الله عليكم چواجه کړي الله پتا سو باندې ليحاجوكم چې دلیل کوونی سي پتا سو باندې به پاره سره عند ربكم بنيز درم تاسو افلا تعقلون تاسو دا عقل نه کار ولې نه اخلئ او لا یعلمون ایدی ولې نه پوهیږي ان الله یعلم چې یقینا الله پوهیږي ما په هغه باندې یسرون او ما یعلنون هغه چې دوی پټه یو ښکاره کوي ومنهم من یون بعض دون هم پټ دي لا یعلمون الکتاب نه پوهیږي په کتاب الا معنی یا مگر تش امیدونه الا معنی یا مگر تش تلاوت الا معنی یا مگر تش درو وَيَنُهُمْ نَرِيدُ إِلَّا يَظُنُّ مَغَر غُمان كون کي وَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ هَلَكَتْ تِلْكَ سَامُ دَپَارِ تُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِ چليکي کتاب لره بخپل لاسونو ده ځاننا ثم يقولون بيدي واي هذا من عند الله اذا ذا الله له طرف نه ليشترو به چواخلي په دې باندې سمنن قليلا دنيا لگا فَوَيْلٌ لَّهُمْ هَلَكَتْ تِلْكَ دَپَارَ مِمَّا دَاغِنَ كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ چليکل کړ دي لاسونو دې درو وَوَيْلٌ لَّهُمْ هَلَكَتْ تِلْكَ دَپَارَ مِمَّا دَاغِنَ يَكْسِبُونَ چدي وکي وقالوا دي غير ان تم سنن نار اس كلو من رسي منتور الا ايام معدوده مگر يسور از اشمار لي شي من لغي ورسي قل و اتخذتم من ولدا عند الله اذا الله صلاح دلوس فلن يخلف الله اس كلا خلاف نك الله عهد ودلوس فلنا
ام تقولون بلکہ وای تاسو علی الله تعالی باندې مالا تعالی مناجات تاسو بنا کویګه دا انجام دا غنا خبرې بلا ولنا من کسب سوچي کسبو کی سیاتن د ګنا بلا ولنا من کسب سوچو کی سیاتن شه واحدت به چاپیر شرتن خطیه دو ګنا ده دمر د ټیم پر وسره دا شانتی اولای ګنا کسان صاحب النار بلکې د اور دیو فیا خالدون دیو بنی ګامې شه والذین امنوا کسان چې ایمان راوړ دي عمل صالح کوي ولایک اصحاب الجنت دا کسان ملګری د جنت دي اوم فیا خالدون دیو په دغه جنت کې همیشه اوسیدونکي